هیڅ د زورورو سر له نشته دی، هیڅ د زورورو سر له نشته دی. ښه په نری عزم کې که اور وخوري او سر خلک زلزله کې سنډوي پنسي، زه وایم چې یو څو جړقونه نور وخوري. د خدای د خوږې غیرتي نامې نه شروع کوم چې ډېر بخښونکی او مهربانه دی. د ټول نه وړاندې د دې پروګرام د منتظمینو، د راغلو محصلینو، ناستو ښاغلو راغلو خویاندو ورونو، لکه د علم د غر منندوی یم او په ځانګړي ډول د هاشم صاحب، د سر کاظم صاحب ډېر خندرویه زړه ته راتېر چې پروګرام یې را جوړ کړ. د دغې سربیره یو څو خبرې ستاسو په اجازه کومه چې نورالامین یوسفزی صاحب وایي چې خبریال کله یو واقعه ویني نو هغه په خپلو لفظونو کې وړاندې کړي او مقه څیز ټولنې ته وړاندې کړي او شاعر سړی د دغه ټولنې کې رابند کړي. خوشحاله شوم چې ملګري رالل، شاعران مې واورېدل، هاشم ظفر صاحب دغه تاند او هسکه جذبه مې واورېدله. دغه ټول کریډټ سر کاظم صاحب ته ځي. خوشحالېږم درته، خدای دې وکړي چې په پښتون وطن کې د قام فکر ملګري، د سوچ ملګري، د دانش ملګري راغونډ شي او دغه قام درد پر هر که څوک د صحافت د لارې زمزمه کوي، که څوک د شاعرۍ د لارې زمزمه کوي، که څوک سندربولی د سندرې په لارې زمزمه کوي، موږ به ورسره یي. پښتنې ټولنې ته دغسې تکړه خسک او جګ غږونه پکار دي. نور مو د انتظار غېږې ته ناچوم، موږ له خبرې هم سره ډېرې نه راځي. دا خبرې به شعرونه به شروع کړو چې مطیع الله تراب صاحب وایي چې بېګا دی، بېګا د په کشمیر مخ د لیوانو حملې شوي. ثنا جانه چې بېګا دی په کشمیر مخ د لیوانو حملې شوي، ګزمه دی په بارخور هندي باڼه یو راځي. دا شور ښایي چې چاله د خپل حسن صدقه که. کاظم صاحب دا شور ښایي چې چاله د خپل حسن صدقه که، کوڅې ته دي د چم مالت واړه یو راځي. اشنا د لونګین سره ما تیغ ګرځوه ځکه بوی شوي رقیبان د شپې شکاڼه یو راځي. اشنا د لونګین سره ما تیغ ګرځوه ځکه بوی شوي رقیبان د شپې شکاڼه یو راځي. چې څوک دې په اوږو د محبت لاسونه اچوي، سرو چې څوک دې په اوږو د محبت لاسونه اچوي، همدې پستو لاسونو کې چاړه یو راځي. او مننه خدای مو راوله. سپوږمۍ د احتجاج لمن کې بیا ستوري راغونډ کړه، سپوږمۍ د احتجاج لمن کې بیا ستوري راغونډ کړه، په شین کمیس کې سپین ستوري رانه یو راځي. راځه ملالې بیا شنلو پټه تاو که د ملانه، تر څنګه د میوند زلمي کاڼه یو راځي. ماته د ټولې دنیا ګرانه، ماته د ټولې دنیا ګرانه، زما د خوږ زړګي درمانه، ژوند به مې څه وي بې له تا نه، او رب دې ژوندی لره جانانه، چې همیشه دې په دیدن اختر کومه. د هیڅ چا غوږ کښېنه خو زما د ارمانونو شور ته، ژاړم د خپل اندروني کیفیتونو شور ته. هیڅ چا غوږ کښېنه خو زما د ارمانونو شور ته، ژاړم د خپل اندروني کیفیتونو شور ته. د ژوند په لاره کې ویدا اژدها ویښه نه شي. سره دا د دې فکر د دې ټولنې درد او پرهر دی چې د ژوند په لاره کې ویدا اژدها ویښه نه شي. څه تدبیر ونیسو د خپلو قدمونو شور ته. د ژوند په لاره کې ویدا اژدها ویښه نه شي، څه تدبیر ونیسو د خپلو قدمونو شور ته. ما په وړومبي ځل د خپل ژوند نه تنګ انسان ولیده، ما په وړومبي ځل د خپل ژوند نه تنګ انسان ولیده، په زلزله کې ګډېده د دیوالونو شور ته. ما په وړومبي ځل د خپل ژوند نه تنګ انسان ولیده، په زلزله کې ګډېده د دیوالونو شور ته. د خاموشۍ شور به مو کله اورېدلی نه وي، د خاموشۍ شور به مو کله اورېدلی نه وي. تاسو لږ غوږ کېږدئ د ځینو تصویرونو شور ته. د خاموشۍ شور به مو کله اورېدلی نه وي، تاسو لږ غوږ کېږدئ د ځینو تصویرونو شور ته. زه د زندان نه هره شپه بالاخانه جوړوم. سر شعر ما د ډالۍ چې زه د زندان نه هره شپه بالاخانه جوړوم، یو خوندوره تړن کوم د زنځیرونو شور ته. زه د زندان نه هره شپه بالاخانه جوړوم، یو خوندوره تړن کوم د زنځیرونو شور ته. باقره کوڼومه خو اوس شکر خبرې اورم، باقره کوڼومه اوس شکر خبرې اورم، چې ودرېدلی وم د ماتو زړونو شور ته. او اخري دوه شعرونه ویم چې ړوند شومه بې ساه شومه، اوس خو د امسا شومه، ښکلو ما نه څه غواړئ لاړمه بوډا شومه. او اندیش بابا ورته په ځواب کې وایي، سره اندیش بابا ورته په ځواب کې وایي چې ړوند نه یم بې ساه نه یم، لا خو د امسا نه یم، ښکلو راته رغاړې وځئ زه خو لا بوډا نه یم. بیا هم مننه
لکه ستاسو لکه د علم په څیر باندې چې زه مو واورېدم، که څه هم زه شاعر نه یم، د شعر او د آهنګ او د فرهنګ څه مې کومه